د چار صدی په اهم تجارتی خار شبقدر کې په مصروف پیښور روډ د مین چوک سره نږدې شبقدر سیټي سنټر تاسو ته درکوي د روزګار زبردستې موقع. شبقدر د عوامو لپاره موږ یو ډیر ښایسته پلازا میسر کړی چې دوی ته پکې د هر یو څیز سهولت شته دی. هغه کې چې کوم دی لومړی د موبایلو دوکانونه دي، د کاسمیټ دوکانونه دي، هغه کې چې کوم دی د کپړو دي، هغه کې چې کوم دی د شوز چې کوم دی خخو دوکانونه دي. کم از کم د ټول شبقدر دغه عوامو ته دا درخواست دی چې دوی راشي او یو یو ځل چې کوم دی د دې پلازې چې کوم دی یو ځل سروې وکړي، هغه وګوري. نو دوی ته چې کوم دی په نور بازار کې د هغې نه به په ښه ریټ باندې او معیاري سیز چې کوم دی ډېر په ښه ریټ باندې ملاوېږي. شبقدر بازار کی پا پیخور روڈ پا شبقدر سیٹی سنٹر کی دا کاروباری خلکو دا پارا پا آسانو شرطونو مالکانه حقوقو کلاو او صفا سترا دکانونا دستیاب دی. پا جدید طرز جوړ شوی شبقدر سیٹی سنٹر، شبقدر سیٹی سنٹر که یو اڑختا کاروباری خلکولا دا روزگار مقور کوی، نو بل اڑختا دا عامو خلکو دا پارا پا شبقدر سیٹی سنٹر کی هر قسمه دا کپڑو، پایزار، کاسمیٹکس، موبایل فون او هر قسمه سوداګانی د نور بازار نه په ارزانه بیا ملاویږي. شبقدر سیٹی سنٹر، پیښور روډ، شبقدر. رابطه نمبر 0333-97-97-557، بل نمبر 0346-98-47-435.